سلامونه اونی کې هله کسرنګ تاسو معلومات سن پایلوب او الحمدلله منګه فائنل وګټ نو کسه هم بیټینګ د زکم وخلاړم نو وکټ دومره خنه و بیټینګ تا نو بیا هم ما د سیو کرسی ټایم مې ډیر تیر کړ کریس کې سمره ما وخت تیر کړ نو ما هم را ماتا وکټ خبره برابر ده نو امداو چې الحمدلله خپل اننګز کې زه کامیاب سم او امداو چې سلی زمیم وهله همدارنګې بالینګ ډپارټمنټ کې کو ګورې نو وکټ خو ما ریټ کړی وه په بیټنګ برخه کې نو سه ریکوایرمنټ موږ ته په بولینګ کې نو ما خپل لاین او لین سره خپل بولینګ وکړ نو همدا سه سلور وکټ مې واخیستې مننه